قليل تعال يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان مسلمان يقبل غريب ودراهم وكفتا دي الله سالي هم ورديشي إلا غياتي مارا تفاتي دي زي بور من بدا تاسر دي فرور دي غار زرابية توجه دي فخير دي رتوك دي رخوش علي هم ورد خوش علي هما طول ورونو تا دا اول سلامونا بيا مدا خواستا خدای دي تاسر دير خوو كستاسو دي خوار ودي غريب ودي تيمو دي هانا خبريگي هلا دي تاسر دير و تير در كي دا دنیا خدای خواستا كا وغا دنیا او دانیم ګړې دنیا د پاتې دنیا د ماته خپل ولا په ایتمان پاتې دي در په در خاک بسرم خاون می کابل بانک شهید شوی دا ټول ته ایتمان دي کله په نهاره کله په ولګه دا روزه ما ډیره په سخت تیر کړه خو تاسو نه ډیره خوشاله تاسو نه ډیره تاسو نه دی الله راضي کور ما باد بچم سره خو کی چې موږ سره تاسو کومار کول الله دې سره خو کی د غروجه دی خدای په خیر تیر کړي خدای دې هغه دنیا هم در کړي په دې دنیا هم خسته وسی ولا هغه دې شم اوروره درې بچی می څلور بچی می شهیدان شي وینې شم هغه دې بس مور کے اللہ صبر سلام انہوں کی ہلے اوزل بیا ٹھولو درنو او دے قدر وڑ ہواد والو توڑانے کو ہلا منم چ ٹھول سے ہاتھ پجامو کے پٹ سی بیا ہم دے غریبانو دے کونڈو یتیمانو کو مائنس کی ولاڑم دا ٹھول چتا سی گوری دن کو ڈیرے پکی یتیمان کچھ نیا نے یاد امید ان کو ڈیرے پکی زمن میں دی کونڈی دی او بے وزل او غریب دیر دے فقر او دے ناخوال سرے اس محل مخدا او نن بیا دی احمدی دے خیرت ونے لخوا 500 غریب کو نے سرا بے وزل سرا د خوراکی تو کوم رسو شو چې تاسو په تصویر ګوري لیدون کو د ادونی ورده چې دغه مرسو کې موږ سره کلیم الله رول دی سعودي څخه 500000 کلداري ظاهر مزیرو د بلجیم څخه 15500 کلداري محمد قسیم اوتریش څخه 15000 افغانۍ اسمت الله مساخل بلجیم څخه 15700 کلداري اسمت الله مساخل 15700 کلداري او هارون رول دی اوتریش څخه 100000 عبد الله د کویټ څخه 100000 کلداري سیما خور کې جرمني څخه 16000 کلداري او سافر رول دی جرمني څخه 2300 افغانی عمران رو دی اوتری څخه 2600 محمد نصیر دی سویډن 2600 افغانی دی او محمد نصیر دی سویډن څخه $100 او فضل رو دی اوتری څخه 9900 افغانی احمد رو دی کوټ څخه 2000 کلداري او حسین خورکی دی کاناډا څخه 1320 افغانی سوسن د هالند څخه 2000 افغانی دی چې په دې کې شامل کسان مریم روفی خورکی د 1340 افغانی خالده کوټوال 1320 افغانی ام کوټوال 3300 افغانی حسنا عبیدی 1320 افغانی حسنی عبیدی 1320 افغانی او میر احمد رو د لندن څخه 3300 کلداري او لینا محمد او میرویس محمد په ګډه 15340 افغانی راسولی لیدونکو دغه په دغه مرستو باندې موږ نن دغه غریب او دغه خوراکي توکي برابر کړ چې نن ورته توزیع شول او تاسو د دوی پیغامونه هم واورئ ډېرې پکې کونډې دي په زړه ډېر زخمي دي راځي چې په ګډه د ټول په ټول سره په ټول هیوادوالو غا کوم چې په ګډه سره کار وکړو د غریب له څخه د غریبې ټغه راټول کړو د روژې په دې مبارک میاشت کې په دې تودلمر کې هیڅوک به داسې ځای کې کی نه دي خو چې دوی نازي خوشحاله دي او یو ارمان یو هیله به نن پوره کیږي تاسو ټول خوشحاله سئ لیدونکو خبرونه پای ته رسیږي که څوک مرسته کول د غریب سره غواړي زموږ د ټولنې شمیره مه هیروي د سکرین په پرده ګوري نور تاسو ټول په پاک بخون کې خدای سپارم ویډیو شیر کړئ د الله په امان